evaluation of the patient with shock. دیو شک ناروغ سره ارزونه یا ارزیبي څنګه مونږ کوو؟ کوم شیان دي چې د شک ناروغ په ارزونه کې مهم دي؟ تاسو پوهیږئ چې د شک ناروغ ارزونه موږ تاسو چې کوو درې شیان پکې مست او ضرور دي. حال دا چې څومره ناروغۍ چې موږ تاسو وایو د ټولو ناروغیو د اسسمنټ او ایوالویشن دپاره درې خبرې ضرور دي، چې یو د هغې جملې نه هسټري اخیستل دي، history taking دی او بل فزیکل ایگزامینیشن دی او بل لیب انویسټیګیشن دی، یا په مجموع کې وایي انویسټیګیشن وایو که لیب نه نور انویسټیګیشن هم. نو د ټولو ناروغۍ د ایوالویشن دپاره دا درې شیان ضرور دي: history taking، physical examination او انویسټیګیشنز معاینات. هدف زمونږ په ایوالویشن کې څه دی؟ دوه هدف لرو، ټو ایمز لرو. په دې کې مونږ دوه هدف لرو، دوه هدف لرو، دوه هدف. یو دا هدف دی چې مونږ معلومه کړو چې دا شاک دی ناروغ، دا ناروغ په چیش کې دی؟ شاک کې دی. کنفرمیشن آف شاک، یو هدف زموږ څه دی؟ کنفرمیشن آف شاک، چې شاک معلوم کوه، شاک شته که نه، اس شاک از پریزنٹ اور ناٹ، شاک موجود دی که نه دی موجود. یو هدف زموږ ستاسو دا دی. دویم هدف زموږ ستاسو دا دی چې ټو ډیټرماین د ټایپ آف شاک، آف شاک اینڈ اٹس ایتیالوجی. دې لپاره مونږ دا معاینات کوو، دې لپاره مونږ هسټري اخلو، دې لپاره فزیکي معاینه کوو، دې لپاره لابراتواري معاینات کوو. اول چې اول خو مونږ دا معلومه کړو چې ناروغ دی په شاک کې، اول باید شاک ثابت کړو. دویم هدف زمونږ دا دی چې شکل د شاک مونږ داسې وپېژنو چې دا کوم شکل شاک دی، کارډیجینک دی، دا ډسټریبیوټیو دی، دا ابسٹرکټیو دی، دا هیپوولیمک دی، او کاز یې څه دی، واټ از دا کاز آف شاک، د شاک علت څه شی، ولې ناروغ شاک ته تللی دی، شاک ته ولې تللی دی. نو د دې د معلومولو لپاره موږ تاسو درې خبرو ته ضرورت لرو، او دا درې خبرې چې دی د ایوالویشن دپاره ضرور دی چې یو ناروغ موږ تاسو ایوالویټ کړو. که غواړو چې یو ناروغ ایوالویټ کړو، دا درې خبرې به موږ سر ته رسوو: هسټري ټیکینګ، فزیکل ایگزامینیشن او انویسټیګیشنز. د دې څخه هدف زموږ دا دی چې شاک تثبیت کړو، د شاک ډول او د شاک سبب معلومه کړو. اول راځو موږ تاسو هسټري ټیکینګ ته، تاریخچه څنګه اخلو؟ هسټري ټیکینګ کوو، تاریخچه اخلو. ګورئ، هسټري ټیکینګ به چا نه کوئ، خپله پیشنټ نه کیږي، او کېدای شي که ناروغ ایبل ټو ټاک، د دې وړو چې خبرې در سره وکړي، شاک کېدی خو دشنده چې دی به کانشیس نه لري، کېدای شي د خپله ناروغ در سره خبرې وکړي، درته خپل مرض تکلیف وایي. مثلا ناروغ درته وایي چې سینه باندې مې درد راغلی و، څو بجې راغلی و؟ مثلا لس بجې درد راغلی و، او زوب را باندې راغی و، راچپه شوم، وغورځېدم، بې حاله شوم، دلته یې راوړم. دا درته اوس ناروغ هم ویلی شي، خو که پیشنټ انیبل ټو سپیک، انیبل ټو ټاک، دلته خو به ناروغ نه تاسو تاریخ شاخ لئ. خو که پیشنټ انیبل و، انیبل ټو ټاک، خبرې نشي کولی ناروغ پلا، نو بیا بچانه انادر پرسن، بل کس نه به تاسو تاریخ شاخ لئ. چې انادر پرسن کېدای شي چې مختلف کسان کېدای شي، فیملی ممبر، فرینډ، پولیس، امبولانس والا، او یا ریفرل شیټ، کوم ریفر شیټ چې ورسره دی په هغې کې ورته لیکل شوي، امبولانس والا لار کې راجی کړی دی، پولیسو راوړی رینجر کې،
या द कोर मेंबर दे वर सरा मलगरे दे वर सरा फ्रेंड्स दे वर सरा अगर सर उताक के दे द टूल नता सो हिस्ट्री खस्तले शी जिका द पेशेंट इज अनेबल टू टॉक खपल अंदरो खबर निश के वाले ता सो तारीख चे हुई उस लमंग डीर के सुन मंग लदी सी राजी छी द कोर गड़े वर सरा नहीं अनकॉन्शियस स्टेट के पैदा शे पुलिस सी रावड़ी नो द वो द कोर गड़ी ता सो मालूमात की जी दे वाले बिहाल शे दे अखुई सार कोर न वक्ती होते हो मंग न देली दले तारीशा के मुक्ता सब दो खबर डेर जाती मुहिम दी दो की पॉइंट जलता नोरम यो पॉइंट खुदा दे चितासु चाने हिस्ट्री अख लई बल्कि पॉइंट दा दे चितासु गोरे हिस्ट्री की कम न्यू ऑर्गन डिसफंक्शन लरी कना न्यू ऑर्गन डिसफंक्शन प तारीशा के न्यू ऑर्गन डिसफंक्शन लख मसल मिसाल था उस तो वेमा शेवनारो मुक्ता सरावड़ी परिनल फेलर की नारुक बस हुई इधरार में काम देते शिमित ऐसे नहीं की क्या ना इधरार उलीगुरिया लरी इधरार नल लरी वो से नारुक उलीगुरिया लरी इधरार नल लरी क्या ना इधरार नष्ट दे तासोर यो पैंट दाबत बजीन की चीज नारुक शायद है पोपर प्यूजन की شاکی یا مثلا اخو بروستا به معنی اوت کی معلومی کی چی لیب کی بین کراتین دا شین لوڑوی اول دا چی اورگان ڈس فنکشن کرے دل فلر کی مات استے او سبب وی دغه ویل چ مس نارو در ترازی در دوی چی ادرار نہ لرم اولی گوری لرم یا در تا پے وزن وی چی در دو رز کی گریش میتا جین دی کڑی ادرار اند کڑے یہ ورز کی چی اولی گوریا या मसलन ब्रेन डिसफंक्शन दे ऑर्गन डिसफंक्शन की ता नारुग राजी पो एंसेफेलोपैथी की या दर तप ड्रोजी मेंटल स्टेट की राजी कल ची ब्रेन टॉक्सिन पर काफी अंदाजा होना रसीगी बस ड्रोजी की ही करना हाइपोक्सिया दवा जिन्दा ब्रेन संग की पलो जी पंजरा का वैसे सही नहीं सर तरह सवाल है मरीज ड्रोज की कितनी शर्त अडीब को मात लड़शन का शेष एंसेफेलोपैथी की नो ऑर्गन डिसफंक्शन न्यू ऑर्गन डिसफंक्शन मंगा दी बारे की स्टेखलो की पॉइंट द्वयम शे पति किच रे सम स्पेसिफिक टाइप्स ऑफ शॉक मंग मालूम हो सम स्पेसिफिक टाइप्स ऑफ शॉक تاریخچه که در تا زینی خاص دولنا در شاک چی دی اغا زینی خبری در تا ناروخ کهی زینی خبری در تا ناروخ کهی سپیسیفیک ٹائپس آف شاک کی مثلا که ناروخ در تا شکیه تو که چتا با لرم فیور تو بچیش تا فکر که سپتک شاک تا با فکر که کنه سپتک شاک تا با فکر که یو ناروخ در تا وی چچس پین لرم او کارڈ جی رکشا تو فکر کوي کنا کيو نارو درته وي چې زين الرجن سره مخ شه موغي درسه د حالت را مخ شو راځه مو چې و خړل ما انسک بایت لړا می شو لما ستن می وکړه پشکاری می وکړه غي درسه د حالت تلاړ نارو تاسو به اوریدلی سمارق مشروم ځینو خلکو خوړلی او بیا تس مسموم شوي حتی ځینې کسان ترې رنبی شوي هم دي نو ځینې الرجن سره د مخامخ کېدو تاریخچه به درته وایي نو تا ته به سپیسیفیک ټایپ آف شاک معلومیږي یا به ناروغ درته راځي درته به تاریخچه کې خپله وایي چې جایی لاس لرم स्टूल की ब्लड दे या बदर तो कांगो की भी ना स्टेफराक कोमा या बदरती वो मेटिंग डेर जैद कोमा या बदर तो वही डेर या सालाड डेर कोमा मुझे कल डेर या डेर हूँ कार खबर अच्छा है वॉलीमिक शक तो वजी करना रहो कच्चर तेर इस्तफराकत की बस है वॉलीमिक शक वजी करना कि जे ब्लीडिंग ये कांगो की डेर भी ना अच्छी व्यवसंग गई हाइपो हिमोरेजिक शाक या हाइपो वॉलीमिक शाक वही करना
نو تا تا په تاریخچه کې ناروغ دیو شاک بارے کی معلومات در گئی ناروغ ہوئی سینہ بانی میں درد راغ ہے وہ بھی حال اشول ماں سین کوپ تلاڑا ماں زڑ میں ٹکان شروع کو زو پرا باندھے راغ ہے پستر گمی تیارو ور سر رال اللہ کاڑی جی نک شاک تا فکر کا ہوئی چی پالپیٹیشن نشی کہت کی خکارا خبر ارتمیا بھئی زڑ میں ٹکان کی خواہ ارتمیا تا فکر کی ہی کنا سین کوپ تا جزی خواہ بارتمیا یا بھئی مائی بھئی حسن ایگزرشنل چسپین چیوی فالے سر سینی درد دیر ہم لے ناروغان ہوئی چھ پٹی کی مکار کا و بیل میں واہا و با سینہ بانی میں درد را گیا نور بے پزان پوشی گا نہیں ماں تو پوشی شی کارڈی جی نیک شاک دے نو پا ہسٹری کی دا خبری سا دی دا دیر زیادی مہمی دی چھ تبا یو دا چھ دا ارگان ڈس فنکشن علت با معلومی ارگان ڈس فنکشن او بل دا چھ سپیسیفک ٹائپ معلومی سپیسیفک ٹائپ اب شاک نو ناروغ بدر تو دگا کی ذنی وقت ناروغ در ترازی در تو چی مرمئی لگی دلے سوک یا پچاڑا ہوا حل شلما یا چا پچاڑا ہوا رم کارا خبر چینا بلیڈنگ زی کنا کلب کلب تاریشے کرتے ہیں ناروغ چی سینہ کی می درد رازی دا سی درد دیش لکا غصے چی پچا خوبانی ٹیرنگ واس اپ لری اور اڈیٹنگ تو باک شا تخ پری گی سینہ کے میں درد دے وہ شدید درد دے دا سی واس اپ لری لکا سو کی چا خوبانی غصے ٹیرنگ واس اپ لری او شا تخبری گی اورٹک ڈیسیکشن تا فکر گئے کنا اورٹک ڈیسیکشن لری او بیا دا ہائپرٹینشن تاریخ چاہم ہو لری ناروغ دا ہائپرٹینشن تاریخ چاہم ورسر ہو لری نچیش تا فکر گئے اورٹک ڈیسیکشن تا فکر گئے کنا کل در تا کل ناروغ پا تاریخ چاہ کدا سی ہوئی جی یو ناسا پرات نفس تنگی پیدا شو او اکثر دا ناروغان وی بیڈ بانی پراتی پہ بستر پروتی بیڈ باؤنڈی ایم موبائل وی زیتر وقتی یا مثلا اورتوپیڈک ناروغان وی لانگ بون فریکچر وی یا پاراپلیجک ناروغان وی یا مالیگننسی لری یا ڈیر زیت اوبیس وی او یو ناصاف نفس تنگی ورتا پیدا شو یو ناصاف نفس تنگی رتا پیدا شو ناروغ درد سوی ناصاف نفس تنگی رتا پیدا شو تا چیش تا فکر کے پلمونری امبولیزم تا فکر کے لیکن ڈی وی ٹی جی جوڑی گی ہو بے چاہ ہم بولے اور کئی خوب آگا سوک چاہ گاہ بیڈ باؤنڈ ہے بیستر بانے ڈیر محکومی لانگ بون فرکچری ہو لری فیٹ ہم بولے اور کئی تا سو قتلی چی حتی پوسٹ لیبر کی پوسٹ لیبر دا اکٹیب لیبر نروستا یو چاہ تا ٹھکی پنیا پیدا شی یو زانہ دا ڈسنیا پیدا شی تا چیش تا فکر کے امنیوٹک فلوئڈ ایمبولیزم تا امنیوٹک فلوئڈ ایمبولیزم تا حتی من قتلی دی چھے ناروغ ہوئی تا تشمیتی آزی میں ڈیری سری دی تشمیتی آزی میں ڈیری زیادی سری دی رائٹ رینل سیسٹ کارسینوما رائٹ رینل سل کارسینوما حال تا رینل سل کارسینوما یہ غاچ دے امبولے ورکی پاس برین کی اور دلتا پلمنر امبولیزم مرکے ویشی پلمنر امبولیزم مرکی نو فارن باڈی سنٹر لین اور تا پاس کی گئی ونا صاحب آنا رو تا ٹکمدیا پیدا کی گئی علت بے چی شی علت بے پلمنری ایمبولیزمی دیکھا یہ فارن باڈی اسپائرٹ شو پہ سینٹرل وینس کے ترزشن کی ایر ایمبولیزم ہوا را بشو پیزیکل ایگزیمینیشن تا پہ پیزیکی میں نا کی پا پیزیکی میں نے کسو خبری مہمی دی اول پوائنٹ ڈالے چھی اس دا پیشنٹ از ان شاک اور اس شاک پریزنٹ اے شاک ناروغ شاک کی دے کنے دے اے شاک پریزنٹ اول خبر خدا چھتا معلوم ہو کہ چھی شاک دے ناروغ شاک کی دے کنے دے شاک شتا کنشتا دے دوائمہ خبر ہے دام معلوم میں چھے which type of shock is present which type of shock is present کم ڈول شاک دے گوری دے دیا شاک کنو دہا رہے شاک ٹریٹمنٹ چھے دے کنا دا جدا جدا دے زیر شین میں مشترک وی خود دیر فرق لری سرا بس لیے وہ ہے پولمک شاک دمک دا سو
یو لیتر دو لیتر مایات ورکوی شو حال دا چې کارډیجینیک شاک موږ تاسو دومره مایات نشو ورکولی یو انفلیکټیک شاک ته موږ هایډروکورټیزون ورکوو موږ کلورفینرامین ورکوو موږ اډرینالین ورکوو انفلیکټیک شاک ته حال دا چې موږ تاسو دا درمل په کارډیجین شاک کې نه استعمالوو همداسې ده که نه ده یو جی آی بلیڈنگ ناروغ ته موږ څه کوو بلډ ټرانسفیوژن ورته کوو که نه بلڈ ٹرانسفیوژن به ورته کوو که نه نو په دې خاطر دا خبره ضرور ده پریږدي کې مینه کې اول خو دا چشاک شته که نه دویم که شاک موجود دی ویچ ټایپ آف شاک از پرزنٹ د شاک کم ډول موجود دی درېیمه خبره چې مهمه ده هغه دا ده چې وایي د شاک زیاتره وخت ساین اینڈ سمپټم چې دی دا ډېر وخت نن سپیسیفیک وي په شروع کې چاته په همدې خاطر باندې معلومات ډېر نه کیږي که ستاسو یاد وي ما تاسو یوه ورځ ویل ان ډیفرنشیټیډ شاک مي چېرته ویلي شروع کې چې ناروغ راشي موږ تاسو تفریق نشو کولی چې دا اوس کارډیجینیک شو که دا سیپټیک شو که دا چې دی ابسټرکټیو شو دا خو نشي معلومولی په شروع کې انیشیل حالت دی وروسته بیا موږ تاسو ورو ورو ایوالویشن کوو اسسمنټ به کوو بیا موږ له شاک شکل معلومیږي دا زموږ ستاسو دا ټول درس دی په همدې دپاره دی چې موږ تاسو دوه خبرې زده کوو شاک شته که نه او کوم ډول شاک دی ویلت یې شی دی ایوالویشن کې ما دا دوه خبرې درته وکړې چې ایم زموږ ستاسو او ویلت هغه هدف زموږ دا دی چې بس وکړو اول دا چې شاک موجود دی که نه دی دویمه خبره دا چې د شاک کوم ډول موجود دی او ویلت یې شی دی یوازې تاسو ګورئ په ډسټریبیوټیو شاک کې څو ډوله شاکونه دي یوازې ابسټرکټیو شاک څومره اسباب لري ګورې که ټمپناټ دی نیموټوراکس دی پلمونری امبولیزم دی اورټیک سټینوسس دی مختلف اسباب لري نو ته خو به سبب معلومه که نه ځکه اوس د اورټیک سټینوس سبب تداوی یو شی ده د ټمپناټ بل شی ده د نیموټوراکس بل شی ده د پلمونری امبولیزم تداوی بل شی ده نو دغه دا ایوالویشن په دې خاطر باندې څه دی ضرور دی چې موږ هر ټکی ټکی د شاک کې باید موږ معلومه کړو غټې غټې خبرې دایي په شاک کې چې په شروع کې ناروغ راشي موږ ته یو دا چې هرټ ریټ به زیات وي هرټ ریټ به څه وي دا به زیات وي ریسپایرټری ریټ به زیات وي معنی چې ټکیکارډیا به لري ټکیپنیا به لري بل به څه وي هایپوټینشن به لري هایپوټینشن مین ارٹیریل پریشر با مین ارٹیریل پریشر با لیس دین 60 وی مین ارٹیریل پریشر با دا شپیتو څخه څه وی کم وی عمر ټول شاکونه کې دا خو بزو عمومیاتو کې لګیم چې خصوصیات تکل داخلي کو به درته وایم او کله چې یو ناروغ لانګ سټانډینګ هایپوټنشن کې پاتې کیږي لانګ سټانډینګ وخت لپاره یا اوږده وخت د پار دی په هایپوټنشن کې پاتې کیږي یا په شاک کې پاتې کیږي یا هایپوټنشن کې تاسو طبي خبره ده چې دې کې به د اورګان ډسفنکشن اورګان ډسفنکشن نښې موجودې وي ګورئ هرټ ریټ به زیاتیږي ټول شاکونو کې هرټ ریټ زیاتیږي ریسپایرټری ریټ به زیاتیږي هایپوټنشن په ټولو دغې شاکونو کې رامنځته کیږي او که څومره چې لانګ سټانډینګ هایپوټنشن په هر ډول شاک کې وي اورګان ډسفنکشن به پکې رامنځته کیږي دلته یو خبره دا مین ارټیریل پریشر څوک اندازه کوي شي میتودونه پکې مختلف دي ښه څو میتود دي ورکې سیسټالیک منفي ډیاسټالیک دا خبره خو ستاسو صحیح ده چې کوم شی حاصل راغی تقسیم یې پر درې جمع بیرته ډیاسټالیک دا یو اسانه میتود دی سیسټالیک منفي ډیاسټالیک حاصل یې تقسیم پر درې جمع بیرته ډیاسټالیک بس الز یو مثال دی در تعال کوم سیسټالیک فشار څو دی یو سل اتیا دی دا سیسټالیک بی پی شو ډیاسټالیک بی پی مثلا یو سل شل شو مثال درته به کړم تاسو ویلې خو ما یو پر درې راځي که نه یعنی درې تقسیم درې جمع ډیسټالیک او ګوره سیسټالیک څو راغی
یو سل اتیا ڈیسٹالک سو شو یو سل شل شو کنا نمنگل چی سسٹالک یو سل اتیا من بی منگا ویل ڈیسٹالک یو سل شل شو کنا نو اس یو سل اتیا نے سل شل لاٹ سو پاتی کی گی شپیتر تقسیمی دری حاصل سو شو شل جمع بیر دیو سل شل د دی مین ارٹیریل پریشر سو شو یو سل سر بیخ شو گوری یو سل اتیا سسٹالک شو کنا حمید یو سل شل ڈیسٹالک شو اس سسٹالک نہ ڈیسٹالک منفی شو حاصل سو شو شپیتر منگل تقسیم پہ سو دری بانی حاصل سو راگے شل بیر جمع ڈیسٹالک ڈیسٹالک سو یو سل شل یو سل شل او شل یو سل سلی خو زدی نارو مین ارٹیریل پریشر سمرو راگے یو سل سلی نو کچر تا مین ارٹیریل پریشر لیس دین 60 راگے شپیتو نہ کم شو شپیتو نہ کم شو نو دا چی شو شاک شو پہ ایوالویشن کی نور شن چھے مهم دی مهم شے پہ ایوالویشن کی دری اورگان سسٹم اڈیر مهم دی پہ فیزیکل ایگزام کی پہ فیزیکی میں نے کی دری سسٹم اڈیر مهم دی دری یو برین دے یو کڈنی دے یو سکن دے وی دا دری اورگان نا چی دی دا دی لمخی دا شاک اسسمنٹ دیر آسان دی او دی دری اورگانون تا ونڈو وی ونڈو تو شاک دا یو ونڈوز پا شکل بانی کار کئی یو ونڈو دا چی دا؟ یو ونڈو دا دا دی ونڈو لمخی منگ دا سکولیش معلوم ہو کچھ اس اورگان ڈس فنکشن شتا کنشتا دی دا شاک اسسمنٹ چی کو ایزیلی فرام دیز تھری اورگان سسٹم دی تھری اورگانون نا مونگ تاسو برین نا کڈنی نا سکن نا مونگ تاسو پا آسانی سرا شاک معلوم ہولے شو پام دی خاطر دی تھری اورگانون تا مونگ تاسو ونڈوز فار اورگان ڈس فنکشن یا اورگانز تھرو اورگان ڈس فنکشن دا اورگان ڈس فنکشن دا معلوم ہول لپار دا تھری اوزونا استفادہ کو اول کچر تے او ناروغ دے او د د اکسیجن ڈیلیوری ٹو برین کم شی اکسیجن سپلائی برین تا کم شی منگ مخ کیا دا اوری اوکڑ دینا کچر تا اکسیجن سپلائی برین تا کم شی یا اکسیجن ڈیلیوری کم شی نو سشی او منسر شی دو حالتا او منسر آزی نارو با کنفیوز کی گی کنفیوزن بائی او انسی پالو پیتی ہائپوکسیا د فکر خبر چې اکسیجن کم شي د برین ټیشو شي دا ہائپوکسیا باندې اخته کیږي او دا غو د پکم شکل مانیفیسټ کیږي د کنفیوژن په شکل باندې او د انسیفالوپاتی په شکل باندې کیو ناروغ شاک کیو او یو ناڅاپه انسیفالوپاتی ته لاړه نیو انسیفالوپاتی سوې شاک کیو او انسیفالوپاتی ته لاړه ایسی پالوپیتی تاسو پوئے گئے چھ دے یو کنفیوژن نوالا تر کوما پورے سلور سٹیج لری اول سٹیج کنفیوژن دے خوب جن حالت دویم سٹیج دینا لگ بھی اپ مخ کیزی ڈروزینس دریم سٹیج اگین ہم لگ مخ کیزی سٹوپور او سلورم سٹیپ چھ دے گا کوما دا سلور سٹیپ لری ایسی پالوپیتی کنفیوژن ڈروزینس سٹوپور کوما نو دلتا ناروغ کچر تا نیو انسیفالوپاتی پکر اللہ مخ کی نرس ناروغ شاک کیو خو انسیفالوپاتی پکر تاسو سو گو چی پکر تاسو گو انسیفالوپاتی نو دا دی مانا دا چی دا شاکو سیری وارسی بل شو ڈی کمپنسیڈیٹ شو دا شاکو سنگا شو ڈی کمپنسیڈیٹ شو انتا سویلیو کنا چیو کمپنسیڈیٹ شاک دے یو ڈی کمپنسیٹڈ دے یو ایریورسیبل دے دری مرحلی لری سو مرحلی لر لے دری کمپنسیٹڈ ڈی کمپنسیٹڈ ایریورسیبل کمپنسیٹڈ دا ہر حالت دے چھ کپ وقت سرا انٹرونشن ہوشی اکسیجن سپلائی برابر شی ڈیلیوری برابر شی ریسٹوریشن آف اورگان فنکشن صورت نسی دو اعضاء وظیفہ بیر تخپل آدھی حالت ترا گرزی ہو کچر تا
पुआ सर मुदाखिला उलनी सी सूरत ऑर्गन डिसफंक्शन दवाम पैदा कई डीकम्पेंसेटेड बानी बदली और डीकम्पेंसेटेड दवा किडीर पाती शी अंदर से पैसे इरिवर्सिबल स्टेज तजी सुमर छी प तशखीस और दरमलना की रुस्तवाल की गी नो द रिवर्सिबिलिटी ना नारो इरिवर्सिबिलिटी खुआ तजी रिवर्सिबल शॉक प इरिवर्सिबल बानी बदलेगी। दो खबरदाशी किडनी किडनी मंग मालूम हो अब द किडनी मालूम हो पार द किडनी नमक तासो द शाक अंदाजा लगो उली गूरिया एद्रार कम शू यूरिन आउटपुट कम शू यूरिन आउटपुट कम शो सुमरा ना कम शो 0.5 मिली लीटर पर के जी पर हावर ना दिन रा कम शो नमंगर ता उली गूरिया वायो से पर इशारे 15 मिली लीटर पर के जी पर हावर ना दी इधर आउटपुट से शो कम शो नमंगो जो वो सी किडनी डिसफंक्शन मंस्टर आ गए किडनी डिसफंक्शन किडनी ता परफ्यूजन खराब शो किडनी ता परफ्यूजन खराब शो दा मंगला असरा खई दवा यो द शाक यो इंडिकेशन दे दरी में खबर दा चमक दा स्किन गुरु स्किन कोल्ड एंड क्लेमी स्किन यख और मरबूत मरतुब पोटके यख हुई पोटके यख शी तासु दा कोल्ड एक्सट्रीमिटीज गुरे शाक के कना अतराफ यख और खाली भी लाम देवी शक नारोगान तास कतरी यख भी और खाला भी कोल्ड एंड क्लेम स्किन शी मो स्किन हद तक कल खासिब शी और सरा पेल शी दा पुछी दे ललत गई दा पर शाक बनी माना दा स्किन ता परफ्यूजन कम शे वेदे स्किन ता परफ्यूजन कम शे नो पदी वजह बानी स्किन शी दा चे दा स्किन गरम दे खुद वीनी पोस्ता गरम दे कना कुछ स्किन नहीं वीना नहीं स्किन बस कि यखी की बकाना दिन अलावा मुक्ता सु जी वी पी मालूम हो ओ पेरिपरल एडेमा जी वी पी एंड पेरिपरल एडेमा उसे वो नारोग दे अगी की जी वी पी राय सोला पेरिपरल एडेमा वार की राला पपो के उसे अमार अल्ला और जी वी पी राय सोला तो तासु पोए गए चिदा राइट अट्रियल प्रेशर बजे थी का राइट साइड हर्ट के बा राइट साइड हर्ट प्रेशर बज जाती समाना राइट हर्ट फेलर बवी ये तो वजह बता रोक शाक तो तले भी राइट साइड हर्ट फेलियर नखिदारी राइस जी वी पी फ्यूटेड एमा हिपाटोमीगाली असाइटिस हिपाटिक कंजेशन राइट अपर कॉर्डन पेन खुदा द राइट हार्ट फेलर न खेवे कना जी पी हो दस दान ये होने को डिस्टेंशन दे इन वीडियो को बेल छे यो जगह लरवे स खुत गोरी छे वरिदुन मुतवसीदी खुद जी वी पी या जगह लरवे न प्रेशर द पार खमुक दास हो में तुद लरू कना छे जगह लरवे न प्रेशर ज्याद छी आ द पार खपल अंदाजा जाविया वर्क होल की 45 डिग्री एंगल वर्क होल की औ ब्या जिगुलर वेंस के पल्सेशन कतल की गई जिगुलर वेनस पल्सेशन पक्का उबर की पल्सेशन डेर प्रोमिनेंट दे नो अमा का पल्सेशन सा हम बना की गई द पल्सेशन नवाखला द पल्सेशन साइना तर स्टर्नल नाचे पोरे स्टर्नल सुपरा स्टर्नल नाचे वर्त हुई तर दीजे पोर दा मसाफा अंदाजा की गई नॉर्मला तो पोरे दा हो कन्ना हशवला याद न होना जाती गी दा बे मंगो जी पी राइस था न हम मंगज कवायो न छे असलन दा पासिला छिदा दीज ना तर दीज पोर पासिला दरी शांति दा द पिंज वर्षला द सेंट्रल द द द द सुप्रास्टर्नल लाच और द राइट अट्रेप तर मंस पास ला कदा पिंज शांति वस्त्र जमा कवय अत शांति नॉर्मल दा कदा वस्त्र न जमा कवय दरी शांति नॉर्मल दा क सलोर शोला सलोर न जाती दला अब नॉर्मल दा क या न हशोला न हो न जाती दला
ابنارمل ده کنه حساب وای نو معنا دا چې 15 وسر دا جمع کوي درایټ ټرین څخه تر سټنل انګل پوري او که چرته ورس دانی حساب وای به سلو درې سلو ری سادی کی درې نرمل او سلو رب نرمل جی پی بیل شه ده کنه نیک وینسن خو صرف ګور جغاړي وردونه متوسطی ها دین علاوه مونږ اوس ګورو چې دا شاک چې دا لو آؤٹ پټ دی که هاي آؤٹ پټ دی شاکونه مونږ تاسو مختلف قسمونه ویلي دي چې اوس شاک لو آؤٹ پټ دی که هاي آؤٹ پټ دی دا سره فرق لري کنه یو لو آؤٹ پټ شاکونه دي یو هاي آؤٹ پټ شاک دی یو هاي آؤٹ پټ دی یو لو آؤٹ پټ دی او دا خپل نه خلری لکه مثلا هاي آؤٹ پټ شاک کیږي سیپټیک شاک ډیسټریبیوټیو شاک چې دا په هاي آؤٹ پټ کې راځي ډیسټریبیوټیو دا په هاي آؤٹ پټ شاک کې راځي په دې کې ایکستریمیټیز صحیح ایکستریمیټیز واره می هاي آؤٹ پټ شاک کې ایکستریمیټیز صحیح واره می اوس یو سیپټیک شاک ناروغ سیدا سو ګورېږي نه دیکھیے ایکسٹریمیٹیز کولڈ نہیں وارمی ایکسٹریمیٹیز بھی کی وارمی دویم کپیلری ریفلنگ کپیلری ریفلنگ ورتے یا کپیلری ریفل دے کے وہی برس کی برکس مانا تیزی رپیڈی تقریباً لیس دین ٹو سیکنڈ دو سیکنڈوں نے کم وقت ابھر کی دیسی په هاي آؤٹ پټ شاک کې ایکسټریمیټیز وارمي او کپیلری ریفلنګ په کې تیز وي رپیډ وي سری وي تقریبا لیس دین 2 سانتیو کې 2 سیکنډو کې داسې دا کیږي د کیږي بیرته حال دا چې په لو آؤٹ پټ شاک کې کولډ ایکسټریمیټیز وي ایکسټریمیټیز صحیح دا کولڈ وی یو او دویم دا چې دلته پلس دی دا ویک وی ویک حتی کله کله پلپیبل هم نه وي اور امپلپیبل کله پلپیبل کیږي هم نه ګورئ په هاي آؤٹ پټ سټارټ کې ایکسټریمیټیز وارمي په لو آؤٹ پټ حالت کې کولڈ وی په هاي آؤٹ پټ کې کپیلری ریفل ډیر تیز وی سری وی په لو آؤٹ پټ کې کپیلری ریفل سلو وی حتی پلس دی ویک وی یا کله کله نه جس کیږي نه دین علاوه که جی پی رایس وی جی پی لوړه وی رایس جی پی مونږ ته راخی کارډ کې نیک شاک لو جی پی ښکته ده مونږ ته راخی هی پولی میک شاک که جی پی رای سوی مونږ ته کارډوجینیک شاک راخی ستاسو یاد چې ما تاسو ته ویلو چې په کارډوجینیک شاک کې والیم زیات دی شته دی فوره دی مشکل په چش کې دی مشکل پمپنګ دی پمپنګ نشي کولی حال دا چې په هایپوالیمیک شاک کې والیم کم دی نو ځکه جی پی صحیح دا ښکته وي که یو ناروغ استری ګلوپ ولري په چش دلالت کوي په کارډوجینیک شاک باندې که مونږ چېسټ اورو استری ګلوپ واورو تڑ ہٹ ساون وی ٹیکی کارڈ یس کال تری استری ګلوپ تڑ ہٹ ساون وی ٹیکی کارڈ یا اس کارڈ استری ګلوپ دی واورو دی نو پوه شئ چې دا ناروغ څه لري کارډوجینیک شاک لري خو که چرته ناروغ تبه ولري یا ناروغ سایٹ آف ان ٹریٹڈ انفیکشن ولري سایٹ آف انٹریٹڈ داسې ونتانات وي چې هغه تداوي شوي نه وي د هغې نښې تاسو وګورئ لکه مثلا سیرولایټس لري ناروغ مثلا افسی لري افسی وي سیرولایټس وي موږ چیش ته فکر کوو سیپټیک شاک ته فکر کوو
کیو ناروغ دے کیو ناروغ دے اگر ٹکی کا ٹکی ریتمیا ولری ٹکی ریتمیا ولری یا برڈ ریتمیا ولری کیو ناروغ ٹکی ریتمیا ولری یا برڈ ریتمیا ولری خود والا تم تسرا کھے کڑی جنک شاک را کھے کیو ناروغ لارج ایکموسس ولری لارج ایکموسس ایکیموسس ولری ایکیموسس نو موږ تاسو ته بلیڈنگ راخی کنه چې راخی بلیڈنگ ایمرجیک یا هایپوولیمیک شاک که یو ناروغ ته ریکټل ایگزام وکړي تاسو ریکټل ایگزام ورته وکړي ریکټل ایگزام او په ریکټل ایگزام کې تازه وینه راشي فریش بلډ راشي تاسو څه فکر کوئ هایپوولیمیک شاک ته فکر کوئ که نه فکر کوئ ناروغ د ټراما تاریخ شی ولري د تردید تاریخ شی ولري موږ هایپوولیمیک شاک ته فکر کوو چې کیدای شي بلیډنګ یې ورکړی داخل کې یو ناروغ دی هغه پالزس پاراډوکسیکس لري پالزس پاراډوکسیکس لري دی سر جی پی رائز دا رائز جی پی دا جی پی ورسر لوڑا دا او پلس پارادوکس کس لری من چیش تا فکر کهو کارڈک ٹمپنات تا فکر کهو کستاسو یادی یو ٹرائیڈ دے پا کارڈک ٹمپنات کی بیکس ٹرائیڈ ورتا ہوئی بیکس دری خبر متاثر دے رائس جی پی ہائپوٹینشن شابس او موفل ہارٹ ساون مفل ہارٹ ساونس دزلا وازونو مفل دی ہائپوٹینشن دے او رائس جی پی دا کارڈیک ٹیمپ ناٹ باندې رات کی یو ناروغ دے ڈیکریز بریز ساونڈ تنا پوسی وازونو ڈیکریز دی ٹرکیا ڈیویٹیڈ دا ٹرکیا سے دا یہ طرف تو ٹیلر شیوی ڈیویٹیڈ دا سب کٹا نے سم بزیما لری نہ رو چشتا فکر کا وہی نیموٹوراکس تا فکر نہ کوئی ٹینشن نیموٹوراکس تا اور ٹینشن نے موٹوراکس دا ابسٹرکٹیو شاک کے شکل دے یہ سبب دے کنا دے سبب دے کنا یہ تو ڈیری موئی میں خبری پاتی ہم دا در تکم نور درس میں بے بس کو یہ شاک انڈیکس ورتا وئی او یہ سو پاس کور ورتا وئی پا یہ دو خبر دا دو خبر ڈیری موئی میں دی اول بایا شاک انڈیکس تا شاک انڈیکس شاک انڈیکس مساوی کی گی ہرٹ ریٹ پر سسٹالک بلڈ پریشر سسٹالک بخنا غوڑم ہرٹ ریٹ پر سسٹالک بلڈ پریشر ہرٹ ریٹ پر سسٹالک بلڈ پریشر نارمل نارمل شاک انڈیکس دے ایس آئی شاک انڈیکس لیس زیرو پوائنٹ ٹو زیرو سیون دے سے پریشر اشپگ نے سے پریش بخرا والا سے پریشر پینز سے پریشر ہو پوری خوک چرتا دا شاک انڈیکس یا ایس آئی انڈیکس مور دین زیرو پوائنٹ نائن شو ہو رہی شاک انڈیکس مساوی دے ہرٹ ریٹ پر سسٹالک بلڈ پریشر نارمل شاک انڈیکس مساوی دے سی پر اشاری پنجن سی پر اشاری او پوری او کچر تا شاک انڈیکس مور دین 0.9 شو تا دی مانا دا دا ویدہ ریکوائرڈ ریکوائرڈ بلڈ ٹرانسفیوژن بلڈ ٹرانسفیوژن دا داروغ بلڈ ٹرانسفیوژن دا ضرورت داری کسی پر اشاری نه نزیتی دا شاک انڈیکس نو مانا چې دا ناروغ سشت ضرورت لري بلډ ترانسفیوژن ته یو سکورینګ سیستم دا دی شاک انډیکس
نہ کمشی ویزه کبه کی شاک انڈیکس بڑیږي دویم سو پاس سکور ورتا وای سو پاس سکورنگ سسٹم the quick sequential of organ organ failure or organ dysfunction both of you organ failure assessment score so far is organ if failure a assessment so far scoring system are the way but ki systolic bp less than 100 millimeter of mercury respiratory rate more than 22 per minute and altered mental status yodashu dream alter mental status ya gcse less than 15 glasgow coma scale de chega pinzal astumruna kam yawakhli پنځلس نمبرونه کم یو واخلي خو د انتن شواهد موجود وي ویت کنسرن آف انفیکشن د انفیکشن په بیس کې مرض راغلی وي انتان سره تړاو ولري انتان سره ارتباط ولري چې سره ارتباط ولري انتان سره نو اوس کې یو ناروغ دوه نمبرې واخلي یا لدی ګوره درې خبرې شوې که نه درې یو سکور دا شو یو سکور دا شو درې شو کنه اوس که دینه دوه نمرې واغستې یا دونه زیات وي دوه دینه موجود شي یا د دینه زیات ټو اور مور دین ټو دا ګریټ ریسک فار دیت اینڈ پرولانګډ stay in ICU داش سو پاس کور دچې شو سو پاس کور د کی سو خبرې شوې درې خبرې سو پاس کور کې سیستولیک بی پی سل نه کم شي ریسپیریټری ریټ دویش نه کم شي الټرمنټل سټیټ جی سی سی پینزل اس نه کم شي وذ کنسرن اف انفیکشن په دوه نمبر واغستې او یاله دوه نه زیات نمرې واغستلې نو دې ناروغانو کې د مړینې خطر زیات دی او په آسي پی سی یو کې د بستر موده به صحیح زیات وي بس آی سی یو کې به ډېر وخت پاتې کیږي دا